ستړي مه شئ، جوړ په خیر او احترامات. هیله لرم چې تر دا مهاله مو ښه تېر شوی واوسي. لیدونکو تاسو اوس مهال لیدلی شئ له موږ سره دروند شخصیت ډاکټر صاحب موجودیت لري. د ژوند په باره کې غواړم یو ریپورټ جوړ کړم، نو تاسو له موږ سره په دې مرکه کې واوسئ، ځکه چې ډاکټر صاحب ډېرې ځینې د دومره ښکلې خبرې تاسو ته وړاندې کړي چې تر اوسه تاسو اورېدلې نه اوسي. او همدارنګه ډاکټر صاحب دوهمه پوښتنه مې دا وه، زموږ په پښتنو کې همداسې دا ناجوړیانې هم ډېرې دي، دا به همدا وجه وي که نه چې ګرځېدنه نه لري، ټوله ورځ په ډپریشن کې وي، همدا تاثیر به وي که نه؟ مطلب داسې دی چې موږ پښتانه یو، وطن مو پښتون دی، انسانان پکې اوسو، نر یو که ښځه نه. زه بیا ډاکټر یم، ماته نو دارنګه خلک ډېر راځي، که زنانې وي، که انسان نران وي، که ښځې نه. ګرځېدنه مطلب نه دی چې ته ګرد روز له اونۍ یا ګرد له اونۍ سم ګرځم، سهار ماښام چې کورونه وم، سهار ماښام شی ومه، دا هم نه دی معیار. ګرځېدن معیار دا دی، ګوره ته د خبر واوره چې یو انسان فرض کړئ کار انسان یې، نر یې ښځه یې نه. ګوره زه مریضان ګورم، زه ډاکټر یم، دا 2 ګنټې 3 ګنټې بیا اپریشن کوم 2-3 ګنټې، دې مطلب دا نه دی زه وګرځېدم، دا ما هغه ډیوټي وکړه. او دارنګه زموږ په کور کې دا زموږ زنانې چې دي اکثره په کور باندې، ولې نوکریانې او یا د بندې راوتن ډېر کم دی د زموږ د زنانو دپاره. موږ اکثره د کور زنانې په کور کې خپل شی کوي نه، نو هغو دپاره هم ټیک دی. مطلب ته خو ستا ډیوټي دا ده، لکه زما چې ډاکټري ده، ستا هغه جرنالیزم دی، د هغه بېغه بلې بیا پر کور صفا کوم، کور شی کوم. دا وایي راسي ما ته وایي ډاکټر صاحب ما غړي خوږېږي، زما ملا خوږېږي، زما شی خوږېږي. زه ورته وایم چې بې شکه خوږېږي، زه دا نه وایم چې نه خوږېږي، خو ته ګرځه وا کوه. دا وایي زه سهار راپورته ماښامه ګرځم، ګرځي بې شکه ګرځي، ودې باوچخانه ته ولاړ شه، ودې اور ته ولاړ شه، ودې چې ته ولاړه شه نه، مګر هغه ډیوټي ده. انسان به بې شک په خپل کور کې، اوس که د چا سره ګټ کلا نشته، له چا سره غټ کور نشته، له چا سره پارک نشته، له چا سره داسې شی نشته، هغو دپاره ضروري دی چې په خپل کور کې له کار علاوه 15 منټه 20 منټه نیمه ګنټه په کوچنۍ کوټه کې واک وکړي، هلته پیټي وکړي، هلته ښکته پورته شي، چې د ده په صحت کې هغه الله پاک چې پرپرس کړي دي هغه پوره کړي هغه ضروريات. رښتیا هم اوس ته راتلې ویلي دي چې له بیماریانې به له دغه وځي چې نه ګرځي. د نه ګرځېدن خو دې دي ګوره فرض کړې ته د الله پاک وس درکړې، کراچي ته راغلې، بیا شروع نه دي. اوس څوک په کلي کې هغه دونه وس لري چې کوچني ښار ته راسي، مګر وځي ده چې انسان له یو ماحول څخه وځي بل ماحول ته، ماحول بدلېدن. ګرځېدن مطلب ماحول بدلېدن. نو ګرځېدل خو وس لري چې کراچي ته راسي یا دوبۍ ته راسي، او نو وطن خو غریب دی. نو هغو د ذهني سکون لپاره دا ورته یم چې بې شک فرض کړئ موږ په کلي کې یو، د کلي چې رالو کوچني ښار کې مو 2 شپې په کوټه کې مو وکړلې، وګرځېدو له خپل فامیل سره، خپل بچیانو سره مو خپل کوټه ښار کې وګرځېدلو. دارنګه د کوټه والا فرض کړئ کراچي ته راغله، کراچي والا بل ځای له ولاړ، دا ډایرکټ تعلق لري د انسان د زړه خوشحالي، د صحت خوشحالي او بیماري. ډېره مننه له وخت راکولو څخه، او همدارنګه په آخر کې لیدونکو ته څه پیغام لرئ؟ دغو ته دا پیغام لرم چې محنت به کوي او بنیتي به نه کوي، پر چا به نیت نه بدوي، او مثبت سوچ به کوي. او ساتھ ساتھ به دا ورته وایم چې هغو پورې موږ یو بل حیثیت نه وي سره منلی، که هغه پر انډیویژول لیول وي، پر ذاتي لیول وي، که پر اجتماعي لیول وي. اجتماعي لیول وي که هغو موږ دا نه وي سره منلی، موږ ایز انسانیت باندې ژوند نه شو تېرولی. نو زه مختصر دا درته یم چې ژوند ډېر ښایسته دی، او ژوند مختصر په دې حواله یو کوچنی چې ورته وګوري 80-80 کاله ډېر عمر دی، مګر موږ رنګ انسانان چې د شپېتو را رسېدلي هغه ته بیا معلومېږي چې دا ژوند ډېر مختصر دی نه. او ضروري نه دي دا ګرې خبرې کې واچوې، په دې کې که ټایم کولی شې ښه دی. حتما په دواړو سره د اخري خبرو بیخي مه کې اچوه ښه سمه ده سمه ده. ډېره ډېره مننه ډاکټر صاحب له وخت راکولو څخه. کور دې ودان.